أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد وصلنا لهم القول او فتحقیق سرا منگا بار بار بیان کړی دی ته خبره لعلهم يتذكرون کدی نصیحت واغستو الذين هاغ کسان آتیناهم الكتاب من قبله چې موږ ورته ورکړو کتاب مخکې ستاسو نه چې یهودیان او عیسایان دي هم به یؤمنون او هغوی پې یقین کړی دی وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به کله چې به د قرآن احکامات ذکر کړي شي هغوی وایي موږ یې منو انه الحق من ربنا ځکه چې دا رښتیا احکامات دي زموږ د رب د طرف نه انا كنا من قبله مسلمین موږ دا د مخکې نه منلي دي اولئک یؤتون اجرهم مرتین بما صبروا الله پاک به دوی له ډبل اجر ورکړي په سبب د صبر د دوی په ایمان باندې ویدرؤون بالحسنة السیئه او ختمی دي په نیکۍ خپلې سره ګناه دره ومما رزقناهم ينفقون او د هغه مال نه چې موږ ورته ورکړی دی خرچه کوي وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه او کله چې فضولیات وویني او واوري دې ترې نه اعراض کوي ډډه ترې کوي وقالوا وی ورته لنا اعمالنا ولکم اعمالکم زموږ دپاره زموږ او ستاسو دپاره ستاسو اعمال دي سلام علیکم زموږ د تاسو ته سلام وي تاسو نه دې موږ ته امن وي لا نبتع الجاهلین موږ خوله نه ګډو جاهلانو سره انک لا تهدی من احببت حضور ته نشي په لار کولی هغه څوک چې ته غواړې ولکن الله یهدي من یشاء بلکې الله پاک په لار کوي څوک چې خوښه شي وهو اعلم بالمهتدین او الله پاک ښه پوهه دی په لار موندونکو باندې پس د هغې نه چې الله پاک د نافرمانه خلکو ذکر وکړو چې موږ وویل چې هغه فرعونیانو چې هغه داسې خلک وو چې هغوی سره د پوهې نه ځان نه پوهه کړی د فرعون باره کې موږ خبره کړې وه چې هغه شیطان ته په خپله باندې ویلي چې کله شیطان ورته ور وډبو ده ورته وایي څوک هغه ورته وایي عجیبه خو دی د ور نه اخوا دېخوا سړی نه ویني ورته خدای ته کائنات چلی نو د دې کومو خلکو چې لاره یوي په یو بل ښه پوهېږي او ورته وایي راځه راځه وی ومې پېژندې ور یې ورته کوله وکړو ورته یې وایي هسې دا راته ووایي چې په مخ د ځمکه زما او ستا نه زیات ګنهګار بل شته او ورته وایي او ورته یې وایي څوک دی وایي حاسد څوک چې حسد کوي هغه حسد کوونکي خلک چې کوم دی هغه زما ستا نه زیات ګنهګار دی نو الله پاک چې د هغه نافرمانه خلکو چې هغوی ته ښه پته ولګه هغه دا ووایي چې زما ستا نه رذیل انسان بل شته په خپله باندې ورته دا پته وه چې زه غلط کار کوم اوس الله پاک د تابعدارو او د فرمانبرداره خلکو ذکر کوي الله پاک وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولقد وصلنا لهم القول فتحقیق سره پیوسته کړې وه فتحقیق سره لیږلې وه په تحقیق سره مقرر کړې وه مونږه یا بیا بیان کړې وه مونږه خبرې خپلې یعنی احکامات خپل لعلهم یتذکرون ښایي چې دا نصیحت چې خلک ترې نصیحت والي ولقد وصلنا لهم القول مونږ بار بار کو خبره خپله بار بار لیږو احکامات خپل لعلهم یتذکرون چې دا خلک ته نصیحت والي الذین نو هغه کسان آتیناهم الکتاب من قبله الله وی نصیحت ته چا اغستی و هغه خلکو ته اغستی و چې ستاسو نه مخکې وله موږ کتاب ورکړو داسې خلک په هغې کې موجود و ټول خلک یو شانتي نه هم دقه یهودیانو چې په هغې کې د عبدالله بن سلام صاحب غونته کې د ابن سوریا رضی الله تعالی عنه غونته کې داسې خلک به کې موجود و چې هغې ایمان راوړو او اغي یقینو کو هم به یؤمنون و اذا یتلا علیهم کله به چې په دې باندې احکامات ولستل شو د قرآن قالو دی به آمنا به منګه بالکل منو مونږ په ایمان راوړی دی انه الحق من ربنا دا حق راغی زمونږ د رب د طرف نه انا كنا من قبله مسلمین مخبت د مخکې نه غاړه ایښې وه مونږ ته خو تورات کې هم د دې کلام په باره کې راغلي وو مونږ ته خو په انجیل کې هم د دې
قرآن په باره کې راغلی وو مونږ د هغه وخت نه منلی دی. نو الله پاک وایي اولئک یؤتون اجرهم مرتین بما صبروا، دې خلکو ته به اجر ډبل ملاویږي په وجه د دې د صبر په ایمان باندې. پیغمبر علیه السلام وایي درې قسمه خلک داسې دی چې هغوی ته به اجر ډبل ملاویږي. حدیث مبارکه دی چې درې قسمه خلک داسې دي چې هغوی ته خپل عمل اجر ډبل ملاویږي، یعنې چې هغوی 2 رکاته کوي د هغه 2 رکاتو ثواب هغوی ته 4 ملاویږي. یو په هغوی کې اهل کتاب وو چې هغوی په خپل دین باندې هم ایمان و چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کلام کله راغی په دې باندې هم یقین وکړو. دویم په دې کې هغه نوکر دی په هغه وخت کې هغه غلام او په دې وخت کې نوکر چې هغه د خپل مالک هم خدمت کوي، د خپل مالک هم حکم مني او د الله هم حکم مني. چې کله د مالک د منلو ټیم وي نو په هغه وخت کې د خپل مالک حکم مني، او چې کله د الله پاک د حکم منلو ټیم راشي یعنی د مونځ ټیم راشي نو مونځ لم راشي، نو دته به الله ډبل ثواب ورکوي. ځکه چې په ده باندې د هغه خپل مالک هم حق دی نو دی د هغه کار هم سرته رسي، او د الله پې هم حق دی نو دا هم سرته رسي. دا یو ډېر لوی ولی الله تیر شوی دی، حضرت عیاض رحمه الله. هغه یو پیره چې کوم دی نو د شپې د خپل کمرو چکر لګاو، نو یو وینځې د کمرې نه یې داسې اواز غونته محسوس کو لکه چې پټ پټ څوک لګیایي. اول دروازې الله ته ورکړه دننه لړو، چې دننه لړو نه هغه وینځې یې لاس اوچت کړی دی په مصله باندې ناست سره، او وایي خدای پاکه ما ته ښه پته ده چې ته په ما مینې، خدای پاکه ما ته پته ده چې ته په ما مینې، ته ما سره ډېره مینه کې، ستا ما سره بې اندازې مینه ده. هغه لړو په خوله باندې ور لاس کېښود ابوالعیاض، ورته یې وی بېوقوفې خاموشه شه، ووایه چې زما تا سره مینه ده او زه په تا مین یم او زه تا سره د حد نه سوا مینه کومه. هغه ورته وی او وینځه ورته وی بېوقوفه زه نه یم، بېوقوف تی، ستا زه د ورځې خدمتګار یم، د شپې ستا ما سره څه کار دی، ټوله ورځ زه ستا خدمت کوم، او دا زما د رب ټیم دی، او د رب چې چا سره مینه یې ځان ته یې ودرېږي. د پیغمبر علیه السلام حدیث مبارکه دی چې الله پاک چا سره دشمنی او الله پاک د رحمت نه لرې کي، نو الله هغه دا نه چې الله پاک هغه راجوړه کي، الله پاک هغه غریب کی، الله پاک هغه رسوا کی، الله پاک هغه پریشانه کی، نه الله تیره د سجدې طاقت والی. کم یو سړی چې سجده نه لګوي د ده نه الله خفه دی. نه هغه وینځه ورته وایي بېوقوفه زه نه یم، بېوقوف تی، دې وخت ستا ما سره کار نشته، ته خپل خوب کې او زه الله ځان ته ودرولی ما، ما له دومره طاقت را کړی دی، ما 2 رکاته وکړو، په یو رکات کې 15 او په بل رکات کې 15 سپارې مې ووی، ما پکې غونډ قرآن ختم کو، او دا ته چې رالې ما سلام جار بس بس خاموشه شو بار تېره ووته ورته وی تا وی دا ته چې سوی دا حقیقت دی، حقیقت دی چې تا سره د الله مینه ده. الله پاک وایي پیغمبر علیه السلام نو هغه نوکر چې هغه د خپل مالک هم خیال ساتي او د الله د احکامات هم خیال ساتي، ته ډبل اجر ملاوي. بل هغه مالک چې هغه د خپلې وینځې د خپلې نوکرې په داسې انداز کې تربیت وکړي چې هغه دینداره کړي، او په هغه زمانه کې پیغمبر علیه السلام وی چې هغه خپله وینځه هغې ته دیني علم ورکړي، بیا یې ازاده کړي او د ازادولو نه پس ورسره نکاح وکړي، دې سړي ته ډبل اجر ملاوي. نو څوک چې په اهل کتابو کې ایمان راوړي، څوک چې د خپل مالک او د الله خیال ساتي، او کم مالک چې هغه د خپل نوکر دوره خیال وساتو چې هغې دین طرف ته راجع کوي، ته ډبل اجر ملاوي. الله پاک وایي وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ
دا هغه خلک دی چې دی په خپلو نیکو سره بدی ختموي. نیکو سره بدی ختمول څه دي چې کله توبه وباسي په توبه باندې مستقل ودرېږي او چې کله ترنه ګناه وشي د هغه ګناه په بدل کې دی الله پاک ته زاری فریاد او جړا کوي او د هغې فدیه ورکوي. او فدیه د هغې څه ده؟ مونږ مخکې یو خبره کړې وه. حضرت عایشې بیبي تهجد کول او یو مار راغی، بس د هغې پې صرف نظر پرېوته چې کوم ځای کې منګي پروت و، دا منګي سره شاته کېناسته، هغې خپل چپل وباسه او راکېښودې پې مړی کړو او بارې وغورځه. د هغې نه پسې سترګې ولګېدې. پیغمبر علیه السلام حدیث مبارکه ده چې د کوم یو بنده په ځان اعتمادي نو تهجدو نه پس ویده کېږي، ځکه چې تهجد د بالکل په آخري ټایم کې کوي، او چې د کوم یو بنده په ځان باندې اعتماد نه وي هغه د تهجدو نه پس بیا نه ویده کېږي، ځکه چې دغه خوب بیا د ده لپاره د مونځ د قضایې سبب جوړېږي، نو د نفل عبادت وکړو او فرض یې پرېښودو. لکه څنګه چې یو سړی د سارې مالي مونځ وکړي او د سارې مالي مونځ نه پس هغه بیا ویده شي، نو د دغه سړي ترقي هغه په ځای باندې ودرېده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ځکه چې دا اوس د در معاش د وتو وخت دی چې دی په خپل دغه پسې وځي، روزګار پسې وځي، دی بیا ویده شه، چې دی بیا ویده شو د ده هغه روزګار نه الله پاک او د رزق نه برکت اوچتوي. نو بیا هغې سترګې ورلې خوب یې ولیده چې یو بنده راغی، ډېر ښکلی بنده دی، هغه ورته وایي فدیه ورکه، قتل دی وکړو، دیت ورکه. بس عایشې بیبي سترګې مږلې، په هغه سترګو مږلو کې چې کوم دی لا په خوب کې دا سترګې مږي چېرته له څه چل شو. وایي څوک و؟ هغه ورته وایي دا تا چې مړ که دا پیری و او دی راغلی اوس تا نه د تهجدو طریقه یې زده کوله چې خپل قوم ته یې ووایي. هغه ورته وایي دا څنګه پیری و؟ ولې ده ته پته نه ده چې دا د پیغمبر کور دی، د پیغمبر کور ته څوک بې اجازته راځي؟ نو هغه ورته وایي ما خو خپل احتیاط کړی، ما خو ستاسو د فردي لحاظ ساتلی و، زه خو ډېر پټ وم، خو بله طریقه راته میلاوېده نه. او دغه یو طریقه وه، نو چې څنګه پاسېده عایشه بیبي هغې هغه وخت کې هم دیت ورکو او په هر کال کې به هغې دیت ورکو او ډېره سخته خفه به وی یو مسلمان زما د لاس ساتلی دی. نو الله پاک وایي ویدرؤون بالحسنة السیئه، هغه خپلو نیکو باندې بدی ختموي. ومما رزقناهم ينفقون، او د هغه مال نه چې الله ورته ورکړي د هغې نه خرچه کوي او بې اندازې خرچتې کوي. او بې اندازې خرچه به چا کوله؟ د پیغمبر علیه السلام صحابه به کوله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ورځ د مازدیګر مونځ وکړو بغیر د دعا نه کور ته لاړو او ډېر زیات تیز لاړو. صحابو سره فکر شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه ایمرجنسي راله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې تقریبا یو 15-16 منټه پس یا 10 منټه پس راووتو، راغی کېناست، بیا دعا وکړه. صحابو ته تپوس وکړو چې حضور څه مسله وه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د مالي غنیمت یو ټوټه سره مې کور کې پاتې شوي، هغه مې په مونځ کې رایاد شو. ما وی چې فوراً لړ شم، هسې نه وفات را باندې راشي او زما په کور کې چې کوم دی نو د دنیا د اسیس پاتې شي، ځکه چې پیغمبر خو خپل شاته دنیا نه پرېږدي. او عایشه بیبي وایي چې کله وفات کېده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته یې ویله دی کوټې دی ګوټ ته ورشه، پای کې 21 درهمه پراته دي، وایي 21 درهمه چې کوم دی چې ما ورته راوړه وایي چې دا تقسیم کړي. صحابي و صحابه چې ورسره کوم ناست وو هغوی ورته وایي چې پیغمبر علیه السلام د خپل کور والا ته څه پرېښودو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي د پیغمبر د دنیا میراث نه د هغه صرف د علم میراث د دې الله شته دی به الله ساتي. او چې کله په اصحاب صفه کې یو صحابي سره 1 درهم راووته وفات شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زما صحابو ته د دوزخ دا اور څنګه راورسېد. او بل ځای کې الله پاک د رزق حلال خبره کوي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي رزق حلال چې دی دا سنت دی، چې موږ په نوټ باندې لیکلي دی رزق حلال عین عبادت دی، حدیث مبارکه دی. د هغې نه مقصد د پیغمبر علیه السلام هغه احتیاط او د صحابو ذهن ته دا خبره ورچولو چې ګورې دا دنیا دا صرف او صرف د شیطان لاره ښیي، دنیا ځان سره مه ساتئ. کنی دنیا ته چې راغلی دنیا به دومره ګټئ چې عبادت پې وکړي، لیکن د پیغمبر علیه السلام هغې سره مینه نه وه. حضرت عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنه عایشې بیبي له 4 باره د اوښانو سره او سپین راولېږل.
عایشې بي هغې ته ونښته تقسیم یې کړو نو چې کله یې روژه ماتوله هغه نوکر یې ته یې وویل یاره د روژه ماتي دپاره سره وړه نو هغې ورته ویې ګوره تاسو به د ځان دپاره خو څه پرېښي وو که نه هغه خو تاسو ټول تقسیم کړو روژې وه د روژه ماتي دپاره یې هم څه پرېنښودو صرف نیمه کجورې وله ومونده او هغه نیمه کجوره چې کله هغې خولې ته کوله دی کې یو فقیر راغی او هغه اواز وکړو یاره زه وږې یم هغې هغه لرې غلی ورکړه په ناره باندې روژه وه روژه یې ماته نه کړه په ګوټو اوبو باندې یې ماته کړه ورته یې ما د پیغمبر علیهم الصلاة والسلام په ژوند باندې هم چېرته په مړه خېټه باندې روژه نه ده ماته کړې بس دکه زما طریقه ده دغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم طریقه وه الله پاک وایي دا کم خلک وو د هغې چې کوم دی نو چې کله به ورته مال میلو شو د مال نه به یې فوراً هغه مال به یې د الله په لار کې خرج کړو هغه مال سره د هغې مینه نه وه واذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه او چې کله به فضولې خبرې اوري الله پاک د نیکانو بندګانو خبره کوي واذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه کله چې هغه فضولې خبرې اوري د هغه فضولو خبرو نه اعراض کوي څنګه ډډه ترې کوي فضولیاتو ته نه ودرېږي وقالو وایي لنا اعمالنا ولکم اعمالکم ستاسو دپاره ستاسو اعمال دي چې څه کوئ نو هغه کوئ پس کله دا وایي چې کله پې خپل دعوت وچلی او هغه نه مني ورته وایي ستاسو دپاره ستاسو اعمال دي ولکم اعمالکم او زمونږ دپاره زمونږ اعمال دي سلام ولنا اعمالنا زمونږ دپاره زمونږ اعمال دي ولکم اعمالکم او ستاسو دپاره ستاسو اعمال دي سلام علیکم معاف کا مونږ په پښتو کې وایو سلام علیکم معاف کا بس زما تا سره څه کار نشته دی لا نبتغي الجاهلین مونږ خوله نه لګو د جاهلانو خلکو سره مونږ خوله نه لګو د ناپوهه خلکو سره خو ځینې خلک داسې دا هغه اصلي ناپوهه یادوي ځینې خلک داسې چې مونږ یې ناپوهه ګڼو خو هغه ناپوهه ني هغه ډېر پوهی او دا کم سړی چې ځان ډېر پوهه حسابوي نو ناپوهه هغه چې هغه بل ته ناپوهه وي هغه اکثر په خپله ناپوهي د دې هارون رشید باچا په دور کې وي یو پیرا هغه خلک چې ونه هغوی د علم سره ډېر زیات شوق و او په هغې کې هر قسمه خلک و نو اکثر ته به یې ناپوهه وګڼې خو هغه ډېر پوهه وخیږي او تا ته به هغه خپله پوهه د هغه په مخ کې بیا په هغې باندې به ته ځان ملامته شي و یو سړی راغی د کلي نه راغی بازار ته نو د هغه بازار والا سړي سره یې لږ غونته تعلق و نو بس وي د روټۍ په وخت کې راغی نو بس وي هغه والا چرګ حلال کړو نو یې زړه کې شرارت راغی چې یاره دا خو د کلي سړی دی دې پسې پوهېږي ودرېږه چې دا چرګ زه دته کېدمه چې ته تقسیم کا نو د کلي خلک خو ډېر زیات شرمګیري بس دې به او اکثر چې څوک ویش کوي ویش والا اکثر دغه شانتې پاتې کېږي هغه د نورو خیالو ساتي یاره وي زه پې مشر کړی یم ته وی دې به څنګه ویش کوي دې خو په دې څیزونو پوهېږي نه چرګې ورته کېښوده یاره وی ته تقسیم وکړه او د هغه سړي چې کوم دی نو وایي دوی لوڼه وي دوی زامون یو چې کوم دی نو دغه ابی بابا و نو یې ده ته یې وایي چې ته تقسیم وکړه نو هغه داسې چلو کو چې لاول نه د هغه چرګ نه هغه سر را واغېستو نو هغه د هغه مخې ته کېښودو وی ورته یې وی چې د کوم سړي مشري نو مشر کوي الله هغه سړی چې د هغه دماغ ډېري د هغه دماغ ډېري هغه ټول کور چې کوم دی نو د هغې ذمواري یې په سري نو په دې وجه په دې ویش کې هم زه وایم چې تاله زه دماغ ووالې څیز درکړم سر یې هغه ته کېښودو بیا ول هغه لوڼو ته داسې وکتو چې دا لوڼه نه دی دا د دې کور وزري دي د دې په دې لاس کې د دې کور ټول عزت دی نو چې تر څو پورې دا وزري مضبوطي د کور عزتي او چې دا وزري کمزورې شوې کور عزت ځي یې څانګونه یې راواغېسته هغې دواړو ته یې مخې ته کېښود ویې زامن یې دوه ناستو نو هغه زامنو دی وی چې دا د کور خپې دي دا د کور خپې دي په دې باندې دا کور ولاړ دی نو یا پتنانې چې کوم دی نو هغې ورې دواړو زامنو له ورکړو او
هغه دغه یې راواغست د زړه وایي چې دا ښځه چې دغه ما نو د ښځې مثال د کور د زړه دی چې زړه مضبوطي ټول کور ښه چلېږي حکومت ښه چلېږي نه هغې ته کېښود د باقي ټول چرګې ځان ته کېښود یو دریان شي چې خدای پاکه سړی خو ما ډېر زیات کم عقل ګڼه دا دله کومه لبه وکړه چې کوم څیزونه یې نه خوښېده نه هغې موږ له راکړه وي هغه بله ورځ چې کوم دی نو وایي 15 چرګانې حلال کړو وی ورته وی چې پاتې شه بله ورځ به بیا روټۍ خورو وي 15 چرګانې حلال کړو نه 15 واړه یې دله مخې ته کېښوده چې را تقسیم ته وکړه ستا هغه تقسیم زما بله ورځ هم ډېر خوښ شوی دی تقسیم وکړه نو هغه ورته وي چې جفت یې وکړم که تا کې وکړم هغه ورته وي تا کې وکړه نو وی هغه یو چرګ یې راواغسته نو وی هغې دې دواړو ته کېښودو ابی او بابا ته وی ورته وی چې دوه تاسو یې یو دا شو تاک شه که نه 3 شو 2 کسان تاسو یې یو د سره دا چرګ شه دا یو چرګ شه بس 3 دا تاک شو وی بل یې راواغسته نو وی هغه 2 زامنو له ورته مخې کېښود چې 2 کسان تاسو شوې یو دا شو 3 شوې بیا هغه درېیم چرګ یې راواغست نو لوڼ دی وله مخې ته کېښودو چې 2 تاسو شوې یو دا شو 3 شو او یا 2 چرګانې ځان له مخې ته کېښودو چې 2 دا شو یو زه شوم وی هغې حیران دریان کړو چېرې دا مې لا کومه لبه وکړه د دې را سره دا څه چل وکړو بله ورځ یې ورته وی چې خیر نن پاتې شه بس نن 3 ورځ ده د 3 ورځ باندې به چې کوم دی نن به پوره فیصله کوو چې بس زما ته به هم ځې او زه به دنه پاتې شم وی 15 چرګانې بیا حلال کړو ورته وی چې هغه ورته وی چې څنګه تقسیم وکړم هغه ورته وی چې یاره نن یې جفت وکړه هغه چې تا خو ده لیدلی و که نه چې تا کې وکړو چې جفت سره به دې څه چل کوي نو وی هغه ورته وی چې بس زه صحیح ده بس زه جفت پې نن وګو وی یو چرګ یې راواغسته نو وی لوڼو ته ویل چې تاسو کېنئ وي مور ته یې ورته وی چې تاسو کېنئ وی چې دا زنانه ویسه شوه 3 دي شوې او دا یو چرګ شو نو 4 تنه شو او یې زامنو ته ولوي چې راشئ نو هغې یې پلار سره کېنولو ورته وی چې 2 دي شو یو ته شوې او یو چرګ یې ولوي مخې ته کېښودو چې 3 کسان تاسو یو چرګ شو جفت شو 4 شو او 3 چرګانې ځان له مخې ته کېښودو وی هغه ورته وی چې بس ما ومنله بس ستا دا تقسیم چې دی که نه وي هغه ورته وي چې ما له الله پاک د تقسیم کولو طاقت راکړی دی او په ما کې د تقسیم کولو اهلیت ایښی دی نو هغه ورته ووایي چې حقیقت دی چې څوک ځان ډېر پوهه حسابوي هغه ډېر زیات چې کوم دی نه هغه د پښتانه وایي که نه وایي هوښیاره مرغۍ وایي انخلي نه چې انخلي د دواړو خپونه انخلي هغه بیا د دواړو خپونه انخلي نو الله پاک وایي لا نبتع الجاهلین هغه د جاهلو خلکو سره چې اوید نه ځان روکي وی منګه ستاسو سره خوله نه لګو وروره انک لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء حضور ته مینه ته لا تهدي ته لار نشو خو لمن احببت چا سره چې ته مینه کې چې څوک ستا زړه ته نږدې وي او ته یې دې په لاره شي دا ستا په اختیار کې نه ده ولكن الله يهدي من يشاء بلکې الله لار ښودنه کوي د الله چې څوک خوښ شي دا د الله اختیار دی ستا کار صرف دعوت چلول دی توفیق ورکول د الله کار دی وهو اعلم بالمهتدین او الله پاک ته لار موندونکي ښه معلوم دی انشاءالله به دې کې به سبا لغونته کې خبرې وکړو بسم الله الرحمن الرحیم الذين آتيناهم ولقد وصلنا لهم القول فتحقیق سره بار بیان کړی دي ته موږ احکامات خپل لعلهم يتذكرون چې دوی پکې نصیحت والی الذين هغه کسان آتیناهم الکتاب من قبله چې موږ ورته مخکې کتاب ورکړی و چې اهل کتاب یهود او عیسایان دي هم به یؤمنون او هغوی پې ایمان راوړی دی واذا یتلا علیهم کله چې زموږ احکامات ولوستي شي قالو وی آمنا به موږ پې ایمان راوړی دی انه الحق من ربنا دا حق دی زموږ د رب د طرف نه انا کنا من قبله مسلمین
المحسنين مونږ تر مخکې نه غاړه ایښې ده اولئک یؤتون اجرهم مرتين بما صبروا الله پاک به دوی له ډبل اجر ورکوي د دې د صبر په وجه په ایمان ویدرؤون بالحسنة السیئه او دوی ختموي په خپلو نیکو سره ګناهونه ومما رزقناهم ينفقون او کم مال چې الله دې ته ورکړی دی د الله په نوم پکې خرچي کوي واذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه او کله چې څوک فضولیاتو باندې وویني ډډه ترې کوي وقالوا ورته وایي لنا اعمالنا ولکم اعمالکم زمونږ دپاره زمونږ او ستاسو دپاره ستاسو اعمال دي سلام علیکم معاف کې لا نبتغي الجاهلین مونږ خوله نه لګو د ناپوهه خلکو سره انک لا تهدي من احببته حضور ته نشي په لار کولی هغه څوک چې تی غواړي ولكن الله يهدي من يشاء بلکې الله په لار کوي هغه څوک چې د الله ورته اراده وشي وهو اعلم بالمهتدین الله ښه پوهه دی په لار موندونکو باندې